السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه دولت خان عمري ستاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر یم د نن 21م کلاس سره. تیر ورځو کې یعنی پرون موږ انسرټ ټیب کمانډز سمبلز ایکویشنز اور دغه ټیکس ګروپ او هیډر او فوټر ګروپ لینکس ګروپ مشتي د سکرین شاټ پرې دا ګرځ ویلو اور داغه بعد د پر یوټیوب باندې د مکمل انسرټ ټیب تقریبا د 2 غنټو ویډیو چې دا هغه موجوده ده چې ګرده په فول ډیټیل کې ده تی هغه هم کتلای شي. نن موږ راځو پر پیج لی اوټ باندې. پیج لی اوټ اصل کې دا ستاسو کومه صفحه ده د پیج دی اور لی اوټ چې د څرنګه ښکارا کیږي په کوم انداز دی وی چیشتي وي. نن دا ګرده ټیب چې دی دا د پیج لی اوټ د پیج په متعلق دی. لرسات کې د پاره دلته به مشتي یو کمانډ زده کی کچیرې تی ټیکس راوړي نو ته راسي چې رند بیا ویو دا بریکټ سٹارټ او دغه بعد یې زه غواړم چې 2.3 یعنی 2 پیراګراف د پر درو لاینو باندې یعنی موجوده وي. دا رنګ به ماته 2 پیراګراف راکې او پر لاینو باندې به موجودي. دغه سره مش کچيري اوس د زموږ استی یعنی دا خط مشتي لیکل دي لرسد کې د پاره ودیته یو نم ورکو زبا ودیته ایډینګ ورکم what is your name ټیک دی اور دلته به زبل ایډینګ ورکم what is your father name ارشي چې لیکم مثال کې تور پر ما یو ایډینګ دی ار دا ایډینګ بعد مشتي سره یو څه مطلب مر خط لیکل دي زموږ یو پیراګراف دی هغه په هر بابت باندې دی بل ځلیکم what is your caste ټیک شو او دا غرنګ دا سره به زه دا خط کاپی کم اور پیسٹ وکم what are you doing ٹھیک پیراګراف اور بیا دغه بعد پیسٹ شلر ست کې د پاره د سره مش خط مې د ښکړې دي. اوس په دې کې به زه د لږ ایډیټینګ وکړم مثال لږ سټایل به ورکم دغه دولت خان سپیچ کم دی دا به د لږ جلا سټایل کې کم اور دا چې کم دی دا به بولډ کم اور ساتھ بولډ اور دغه سو بولډ دا سو بولډ اور دې ته به هم زه یو کلر ورکم دې ته به هم زه کلر ورکم اور ساتھ به دې ته به هم زه کلر ورکم دې ته به هم زه کلر ورکم. یعنی دغه چې کوم مشتي دا فایل دی دا ستا به یو ډاکومنټ دی دا باندې ته دې ځای څخه هم کار کولی شې ما دې مخکې ویلو لیکن پیج لی اوټ زموږ مقصد دی. تیمز اول شی تیمز دی تیمز دا کمپیوټر چې دا کم ستا خط شان لیکلی دی دا ګرده ستا یو جلا مایکروسافت افیس کې څه جوړ شوي تیمز موجوده دي چې د کلر سټایل د خط سټایل دا ګرده شان اور بدلی. درصد کې د پاره موږ دغه یو خاص فلو دا موږ پر اپلای کې دا ستا چې کوم په ډاکومنټ باندې دی دا دغه تیم اپلای څه کلر شان سره بدل کې که زه چیرې غواړم چې دا بل ته جن ختمول غواړم ریسیټ themes to themes from template ته کلیک کړم دی به خپل حالت ته راشي. که چیرې زه غواړم ما سره په کمپیوټر کې نور ځایګان تیمز پراته دي ته دې ځای څخه تیم چې ستا چیرې پروت دی دغه ځای څخه اوپن کولی شي اپلای کولی شي
او بل شی که چیرې براوز سیو کرنټ تیم ګوره ما په دا کې څه سیټینګ وکړي زه د هغه غواړم چې دا هم یو تیم جوړ کړم په ډیسکټاپ یې ایږدي هر ځای چې ته ایږدي تیم 1 تیم 2 هر شی چې ته ایږدي تیمز 1 مثال کې طور پر دا ما کښې شوي دغه رنګه بیا بلته که زه دغه تیمز راخم نو ستاسو سره چې په افیس کې چې په کوم ځای کې تاسو یو کړی دی دغه ځای کې سره راخیستلی سئ پر اپلای کولی سئ بل دی کلرز دی که چیرې زه دلته دا کلرز ور چینجول غواړم د دې ځای څخه تیمز کلر چې دی هغه ته ور چینجولی سئ د کلر فونټ چې کوم دی یعنې د دې چې کوم فونټ دی دا فونټ د دې ځای څخه چینجولی سئ دغه سره سره ایفیکټس دی دا هم by default پر فلو د فلو چونکې موږ فلو تیم لګولی دی ځکه چې د دې ایفیکټس هم تیمز دی یعنې په دغه باندې د مثال پر فلو باندې هغه رنګه ستا چې هر یو خوښ شي ته هغه پر اپلای کولی شي خو بهرحال دا خاص چینجز نه کې راوړي نه د تیمز دونه خاص ضرورت ستا ولې په دې وجه باندې چې اکثره خلک په خپل مطابق باندې ډاکومنټ چې دی هغه ډیزاین کوي او خط کې کاش دا بعد زموږ سره پیج مارجنز دی دا یو شی یاد وساتئ پیج مارجن چې دی دا دی دغه ګوره د دې ځای څخه چې کوم دا لیکه د دې ځای څخه دا خالي صفحه چې تر دې ځای پورې ده دا ته مارجنز وایي دغونه پر سر باندې ده او دغونه وسایټ ته ده او دغونه ولاین ته ده دې ته پیج مارجنز ویل کېږي پیج مارجنز بای ډیفالټ چې دی پر نارمل باندې ولاړ یعنی یو انچي د لاندې د سایډو څخه د ګورو څخه یعنی پاتې دي او نور بیا خط دی که چیرې نیرو ته راولې په نیرو باندې کلیک کې دا ګوره مارجن چې دی لږ ځل رانږدې شو مودریټ باندې راسه دغه رنګه واید نیرو او افیس 2003 ډیفالټ د دې ځای څخه هم کولی شي او کسټم مارجنز هم کولی شي کسټم مارجن بیا تر راسه د دې ځای څخه 0 که بالکل یعنی زه غواړم چې د ګور د خوا څخه 0 تر راسه اوکې که دی وایي بای 0 کم از کم 5 خو به وي خو البته 0 کول لپاره تر راسه اوس ګوره دغه دی د دې پر څنګ باندې چې کوم وخت پر دا لیک ودرېږي دا نښان چې دی دا دی لږ د 2 تیره انداز جوړ شي د دې ځای کې په کسټم انداز باندې ته مارجنز چې دی هغه غټولی شي کوچنی کولی شي دلته ګوره لاندې راسه ته چې کوم په کوم حالت باندې مارجنز غواړې ته هغه حالت باندې مارجنز سیټولی شي که بل ته د کسټم مارجن څخه نارمل باندې کې دی پر نارمل انداز باندې وي دغه بعد زموږ سره اورینټیشن دی د پیج اورینټیشن دا پیج فلحاله په سټریټ یعنې په جګه انداز باندې ده که زه دا پر لینډسکیپ کوم دا پیج اوس زموږ سره پر لینډسکیپ شو که زه پورټریټ کوم دا پر دغه باندې شو دغه مارجنز دا شیان چې دی موږ په پرنټ په فایل منیو کې په پرنټ کې هم ویلو شاید البته مې هم سر خلاص خو البته دلته ویلې لازمي دي دغه بعد د پیج سایز دی فلحال زموږ سره لیټر او A4 سایز زموږ سره موجود دی A4 سایز چې دی لیټر سایز A4 سایز لیګل سایز دا درې سایز چې دی دا اکثره په دفترانو کې استعمالیږي دا راسه په A4 سایز باندې ولکو دا پیج چې دی دا پیج په A4 سایز په لیټر سایز په دې کې فرق دا شی دی چې ګوره دا اتنیم چې دا هغه پراخوالی دی 11 انچ چې دا اوږدوالی دی A4 سایز چې دی هغه 8 چې دی هغه اوږدوالی دی 11 او یو کم اویا چې دی دا یې پراخوالی دی مور پیج سایز د دې ځای څخه تر راسه د کسټم پیج هر دغه باندې چې ته وکړې بای ډیفالټ یعنې مثال زه وایم چې یاره داسې په اوږدوالي دی 14 یا 15 فوټه دی په پراخوالي دی دغونې ته دا ځای کې سره راسه ولې 14 هایټ وګوره دلته تا د سایز درکوي لیکن دی وایي one or more margins are set outside ښه دی وایي د دې مارجنز چې کوم دی هغه اکثره وایي آوټساید دی یو یا دوه خو بهرحال مقصد مې دا دی چې ته صفحه په خپله مرضي باندې ته اوږدولی شي او غټولی شي دغه بعد زموږ سره کالمز دی کالمز چې دی دا مشتي خط چې کوم دی دا که زه غواړم چې دا دی پر کالم سټایل باندې موجود وي تر راسه دې ځای کې څخه فلحاله 1 کالم وي 2 کالم یې 3 کالم یې کوې لیفټ کالم رایټ کالم دې ځای کې څخه ته درکولی شي
مثال کې طور پر زه دا غواړم چې په دې کې 2 columns چې وي 2 columns دي وي ته 2 columns راوستلی سي. یو شی یاد ساتئ دلته موږ ته په مارجنز کې کسټم مارجن لرالو دلته ګټر دا ګټر چې دی مخله به هم دله راسي انشاءالله د دا ګټر مقصد دا دی دلته فلحاله صفر دی د دې ځایګي څخه که چیرې زه دا ګټر زیات کړم دلته ګوره د دې دا هغه وخت استعمالیږي چې کوم وخت یو کتاب راباسي چې مثال دا ځګی دی نو ورسره راوځي نو ته هغه استعمالولی سې اوکې که بیا په هغه انداز باندې هغه سایډ به نه دل راوځي. ښه کالم 1 2 3 4 هر یو څو کالمه چې ته استعمالوې د دې ځای کې څه استعمالیږي. دا بعد بریک دی پیج بریک دی که ته دا غواړې چې پر دغه ځای کې زه دا پیج بریک کړم دا نور خط دې لاندې ولاړ سي او څه دي هغه دې لوړ پاته سي. که ته غواړې چې کالم بریک کړم مثال ته پر 2 کالمو کې د یوه کالم باندې یې موجوده دا ځای یې او زه غواړم چې باید د دې ځای څخه ته راسه کالم بریک باندې کلیک کړه دی به تا بل کالم له ورسي یعنې دا کالم پر دغه ځای څخه به ختم کړي نور دا نور لاندې خط چې دی دا به بل کالم له ویسي. او دغه رنګه سره سره ټیکس وارپینګ یعنې لاندې راولي. دغه رنګه که ته چیرې نیکسټ پیج کنټینیوس ایون پیجز یعنې که نیکسټ پیج باندې کلیک کې هم دی دغه ځای څخه ځي نیکسټ پیج لکه پیج بریک چې ورته وایي او دغه رنګه کنټینیوس بریک ترو دا د خاص فرق نه راوړي خو البته په دغه پیج کې دی و دا بل شا کالم ته راوړي. دغه سره سره که چیرې زموږ سره بریک ایون پیجز دي که زه غواړم چې یاره د 2 څخه د 4 ته جمپ کړي د 4 څخه د 6 ته جمپ کړي د 6 څخه د 8 ته جمپ کړي د ایون پیجز او که اوډ پیجز ته که چې مثال زه اوس په مثال اوس دا وخت زه چې یم دا په هره صفحه کې چې په اوله صفحه کې ولاړ یم زه غواړم چې درېیمې صفحې ته ولاړ شم چونکې زما سره درېیمه صفحه نشته فرصت کې دپاره به یو درېیمه صفحه واخلو هغه باندې به یو څه خط ولیکو. اوس که زه راسم په دویمه صفحه کې موجود یم که ته په هر ځای کې موجود یم ته راسه دې ځای څخه اوډ دی به ډایرکټ تا د دا لاندې خط چې دی دا به دی ستا و تاک صفحې ته اړوي سوري جفت صفحې ته به اړوي او که ته دغه رنګه راسې پیج بریک باندې ایون پیجز دی به تا لاندې یعنې درېیمې صفحې ته دی درې سوري اوډ او دغه صفحې ته اوس ګوره زه راسم د دې ځای څخه دا ولیم اوډ پیجز دی بیا ودرې تاړي والله عالم اپلای نه پر کېږي. دغه بعد لاین نمبر دی که چیرې زه غواړم چې ودې د لاینو ته چې دی نمبر ورکړم نمبر ورکولی شي البته و لاینو ته نمبر نه ورکول کېږي. ریسټارټ ایچ پیج یعنې زه هم چې یاره پر هر پیج دی جلا جلا 1 2 3 شروع شي پر دې صفحه دی جلا 1 2 3 پر بله صفحه دی جلا پر بله صفحه دی جلا ریسټارټ ایچ سیکشن په هر سیکشن کې دی جلا بهرحال سیکشن په پیج کې دا جلا سیکشن دی دا بیا جلا سیکشن دی دا جلا سیکشن دی دا جلا سیکشن دی دې ځای څخه 1 2 3 خو البته دا تقریبا هغه کړي او سات سپریس فور کرنٹ پیراګراف ان د کرنٹ پیراګراف څخه علاوه نور دی جلا جلا ار یو ته د لاین 1 2 3 ورکول چې خو په دا کرنٹ چې دی ان دا دی الګ وي. ښه دغه بعد چې دی زموږ سره که چیرې موږ دا غواړو نه نیکه اکثره خلکو دغه خو نو نمبر نه شو کولی ته نه کولی شي. هغه بعد هایپنیشن دی هایپنیشن اتوماتیک او یو مینوال طریقه ده. هایپنیشن هغه وخت کار کوي که چیرې ته دا خط لیکې دیز آرټ اس هر شی چې ته لیکې اوس ګوره دا تورې که در خپل ځای غټ شي دی لاندې لیکلی راشي که ته غواړې چې یاره دا د لاین له لیکلی نه شي را یعنې دا د نیمۍ پر دا ځای پاته شي او بیا د کوچنی هایپن ولګوي بیا د لاندې نوره شي د دې مقصد دا دی چې دا جاري دی دا خط که زه راسم اتوماتیک باندې کلیک کړم ګوره دی اتوماتیک هایپنیشن ګوره دغه یو کوچنی توري دلته دغه کو پر ځای باندې چې دی کو اورډینیټ کو دلته راوستم بیا هایپن اورډینیټ یعنې د دې مقصد دا دی چې د دې بعده نور توري هم جاري دی دا اتوماتیک دی. که چیرې زه مینوال له راسم مینوال ته په خپله مرضي باندې ورکوي دا کوارډینیټ په کم ځای کې د او د ډي د اور د ډي پر کم ځای باندې چې ته هایپن غواړې
ته پر هغه ځای کې باندې کلیک کېږه بیا تا ته وایي په دا ډاکومنټ دیز دغه دی زه ته یم یاره په دا آر ایس باندې چې دی بیا دغه ورکړه بیا راسه دغه دی د یو غواړم تل دغه دی خو بهرحال هغه د خپله کې وګرځېږه چې کوم ځای کې دی ایپنیشن وایي دې ته وایي دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان